د سګریټ سکول د سرطان تر ټولو لوی عامل ګڼل کیږي چئ ډونی د سګی د سرطان او سګریټ ترمنځ واضح اړیکه پټا کاوی خو ځینې نور وایي د نورو سګریټ سکومکو د دود استنشاق هم د سرطان سبب ګرځیدای شي هر کال شاوخوا یو میليون وګړي د سګیو د سرطان لکه بلمړي شپږ لکه نور کسان د سګریټ او د دود د استنشاق یا تنفس لکهبله جوونه لاس ورکوي تر دې ورسته پورې د دې ناروغانو تداوی دي چې مفراپی له لارې تر سره کیږي کله ګټور ویو کله هم هیڅ ګټ نه کوي چیرونکی اوس د یوي نوی ګټوري او غیزمنې لارې د مونډلو د فرزیار باسي سو سرطانی دانه یا ټومرونه په داسې یو بڼه لمنځ یوسي چې روغ او سالم انساج ته زیان ورون رسيږي او اړخي اغیزې هم کمیوي د درملنې یو لار پر ازموئني اړه لري سو زیاںمن جین نو په جین ډول شي چې د انکو جین په نوم یادېږي او د سرطانی حجراتو د پره د ودی او خپراوي لار هواروي مارکرس د سرطان د درملنې یو مرکز څخه دات سیړنی ارزول دي او د سرطان په وده کې د انکو جینو وندا تر آزموینې لاندې نیولې ده دغه زیانمن جین یو ډول ځانګړي پروتین تولیدوي چې د سرطانی حجراتو د ودی د پرم مهم ګڼل کیږي ډاکټر کریسنا آزموینه د سګیو د سرطانی پر زرو ناروغانو باندې تر سره کړه او په هغه کې د ټومورونو لاس داوله حجره چې بڼي بدلې کړي وي او ناروغي خبروله وڅېړلې موږ دا تصور درلود چې کولای شو د ناروغ ټومور د تشخیص په پیل کې تر آزموینې لاندې ونیسو چمدا سم وکړ پردا سلاس ډول ان کوجين باندې آزموینه ترسره شو چې په پایلې کېمو په 35% ناروغانو کې دا ان کوجين تشخيص کا او 20% ناروغانو ته مو د همدې معلوماتو پر بنسټ د درملنې غوړ لارې چاري هم ټاکلې د زیانمن جین تشخيص د ډاکټر نوسره د غوړ تداوي په برخې کېمرسته کوي ډاکټر کرس وایدا آزموینه چټکا دقیقہ او ارزانه ده اغذیا توې چې د دې آزموینو نتیجه د ډاول ډاول نورو سرطانو په درمان لنه کې هم مرسته کولای شي د دې چیرنو پایلې د امریکا د طبي ټولنې پورې سپاڼه کې خبري شوې دي خاصه سادات لمید امریکا غاښنا تلویزیون واشنګټن